خلق زما تا نن دی خبر چې د پټ پټ سارا چلےږي سمرا ایزان اینڈ خبر هیڅ په دغه باندې نه پوهېږي چې دوی په یو او بل زوړېږي سمرا راس چې د مینې ښکارا نکړې چاته وس دې جانا نه چې رسېږي سمرا زما په ذکر غلې کې د ګلا دخل خو چل ول ګل سپې جانا سوچ کوي در نه پښتنا زما تو ور ثوایا چې ان په جنا خو یو رکی پدا پجاروایا چې زسا ګل کتا نه ایزان اینڈ خالد